فکر لاره خبرونه شرغ لاست د افغانستان په هر لاسو کسانو کې شپږ رواني ناروغي لري په دې معنا چې لنیمای ډیر افغانان پر رواني ستونزو اخته دي خو له لاملونه څه دي او څنګه درملنه کیدای شي د فکر لاره د عباس پر همدې پښتنو د جواب موندلو هڅه کوي د دې بحث میلمانه مو د افغانستان په روغتیا وزارت کې د رواني څانګې مشر ډاکټر بشیر احمد سروري کابل کې د شونې او روزنې په هنتون استاد کریمه دریت او دلتا په لندن کې د رواني ناروغیو افغان متخصص ډاکټر عبدالغفور رحیم دی زه نجیب لیمایما ټول ته شرغ لاستی وایم په لندن کې د رواني ناروغیو افغان متخصص ډاکټر عبدالغفور رحیم شرغ لاس پرونی ته کلمړی تاسو ز پښتنه وکما که تاسو لطف وکړئ وایئ چې رواني ناروغي څه ده تاسو څنګه تعریفوي رواني ناروغي په عمومي شکل کې مختلف شکلونه لري یو ځانګړې ناروغي نه ده چې مونږ وایو چې یو ځانګړې ناروغي ده البته په دې کې هغه تشوشات چې فکری تشوشات پیدا کیږي هغه تشوشات چې د خلکو لپاره دقت پیدا کیږي یا خلکو لپاره زجرت یا انزایټي پیدا کیږي یا د حافظې تشوشات پیدا کیږي یا ځینې خلکو کې د شخصیت تشوشات موجودي او یو تعداد نور مرزونه دي چې په اطفال کې پیدا کیږي لکه دا که په سر کې د دغه توزیره ته کې چې د عصبي ناروغي سره د رواني یا د نفسیاتي ناروغي او د عصبي ناروغي توپیر څه دی ځکه اکثر خلک په دې کې هم غلطيږي او عصبي ناروغي چې دی هغه عضوي ناروغي دی هغه کې د دماغ خرابواله موجود دی رواني ناروغي چې دی هغه کې د دماغ د خرابواله دومره موضوع نشته دی کېدای شي د دماغ د د امراض او د کابل دماغي ناروغي پیدا شي مګر دا زیاته د فنکشنل وای یعنی دغه نه دی اورګانیک نه دی صبر تر استنې جمع او صبر زما او اغلی دریست په کابل کې اغلی دریس پروګرام ته شره لاست ډیره مننه تاسو نه یو خبره چې کیږي موږ دا پروګرام د ځوانانو پروګرام دی موږ په ځوانانو کې د رواني ستونزو خبره کوو د ټولنې رویه د کورنۍ رویه هم ډیره مهمه ده تاسو وینا په دې اړه باندې څه ده چې دا څومره تاثیر کوي کله چې یو څوک په دغه رواني ناروغي اخته وي رواني فشارونه اکثرا د ټولنې د اړیکو او ټولنې کې د برخوردونو سره د مقابلې په زمان کې پیدا کیږي نو کله چې موږ تاسو ټولنې کې ژوند کوو نو موږ تاسو همیشه ټول غوښتنې نه پوره کیږي نو دلته معمولا د موږ تاسو تنه په مقابل کې د ټولنې د ارزښتونو او د ټولنې د غوښتنو سره په تقابل کې مقاومت دلته کچېرې انسان د خپل د رواني اړخ نه ځان تکړه نه کی او د دوه سره د مقابلې لار چاره ونه لري نو ارومرو خامخا دوی په رواني فشارونو باندې گرفتاریږي په لویدیت کې یا په نورو هیوادونو کې چې دې مسلې ته پاملرنه سوي د کله چې یو څوک رواني ناروغي لري یا د روحي مشکلات سره مخامخ وي نو د کورنۍ ماحول داسې ورته جوړیږي یا داسې مرستور سره کوي چې دوی همیشه تر فشار لاندې نه وي خو په افغانستان کې کېدای شي چې یو څوک کله چې په دغه ناروغي باندې اخته کیږي یا تشخیص کیږي نو په خپل د کورنۍ چلند هم دغه سره بدل سي دا څومره مهمه ده چې کورنۍ دې ته پاملرنه وکړي ډیرای وخت د لیوانی یا د اعصاب خراب خطاب هم ورته کیږي چې د خپل پرواني ناروغ باندې بل فشار دی چې کچېر د دو په مقابل کې سم تدابیر ونه نیول شي نو امکان د دوشته چې ناروغ لاس ځانوژنې ته پوری کی او بل اخر ځانوژنې او خپل یعنی تاسو وایئ چې خلک او ټولنه په دې باندې نه دي خبر تاسو وایئ چې خلک او ټولنه په دې باندې نه دي خبر چې څه ډول چلند وکړي د ناروغ سره او بالکل بالکل اکثرا نام داس یو حالت مننه ډاکټر صاحب سروري د افغانستان د روغتیا وزارت د رواني څانګې مشر ډاکټر بشیر احمد سروري را سره دی تاسو واوریدل موږ یو احصای درلودل چې په افغانستان کې په هر لسو کې شپږ تنه په روحي او رواني ناروغي باندې اخته دي تاسو راته وایئ چې ستاسو رسمي معلومات څه دي وروستنی رسمي معلومات مو څه دي خبر داسې دی چې په لسو کسانو کې شپږ کسان ناروغ نه دي
د موږ سیلنې دا ښیي چې په سلو کې زیاتر تر شپیتو فیصد کسانو پرابلم یا مشکلات لري، یعنی معنی چې معلومه نه ده چې ناروغ دی او یا مشکل لري. ډیری خلک مشکلات لري، لکه چې دا فقر دی، بیکاری دی، د ټولنې مشکلات دی، د داخلي تنش او زدوبند مشکلات دی، د روابطو د اړیکو مشکلات دی، د کورنۍ سره. دا کسان موږ نشو ویلی چې دا مریض دی او بستر او شفاخانه او ډاکټر ته ضرورت لري، او که د یو مودې لپاره درملن سره مخامخ دی، هو یو مودې لپاره، او که دا مودې علاج نشي او یو لار یا چارې ورته پیدا نشي، نو کیدای شي تر څو میاشتو وروسته که دا مشکل دوام وکړي د به ناروغ شي، او که ناروغ هم چې کیږي بیا وروسته او خفیف هم رواني ناروغیو ته مبتلا کیږي، لکه د خفګان او افسردګۍ او یا تشویشونه او اضطرابونه، او بیا وروسته که دا هم مراقبت ونشي نو بیا کیدای شي هغه شدید و رواني مصاب شي. زموږ څېړنه دا ښیي چې دا 80% ټول ناروغ نه دی. پوه شوله، متوجه سوم. ډاکټر صاحب سروري، یوه اساسي ستونزه چې هغه د نړۍ په هر ځای کې که هر څومره پرمختللې ټولنه وي، یوه اساسي ستونزه دا ده هغه څوک چې په رواني او نفسیاتي ناروغۍ باندې اخته کیږي اکثره نه مني چې زه ناروغ یم. تاسو په افغانستان کې د دغه راز خبرو سره څه ډول مقابله کوئ؟ ځکه کېدای شي چې ډېر خلک هیڅ مراجعه ونه کړي یا دا ونه مني چې ناروغ یم. او دلته موږ مختلف موضوعګان دي. یو دا دی چې د خلکو د عامه پوهاوي کچه ډېر ټیټ ده، او په جامعه کې، په ټولنه کې، یا په ټول مملکت کې استګما موجود دی چې خلک شرمیږي او داسې نمونه استفاده کیږي چې هغه ګای د لیونتوب او د لیونۍ او د دا شیانو او د اعصاب خرابو، چې دا د داسې کلماتو استفاده هر چا چې واوري هغه به دا کوشش ونه کړي چې ځان ښکاره کړي. یو مانعه دغه دی، او دا چې رواني مریضان ټول نه پوهیږي چې زه مریض یم، دا خبره هم صحیح نه دی. په سلو کسانو کې چې ټول رواني ناروغان وي، 98% هغه خفیفه رواني ناروغۍ ده چې په هغه کې د سړی بینش نه خرابیږي او هغه پوهیږي چې زه مریض یم، یا زما کار ښه نه کیږي، یا زما روابط ښه نه دی، یا زما حوصله کمه شوې ده او زه مریض یمه. خو د استګما او د شرم او یا د آگاهی له وجې نه دا شرمیږي چې دا خبره وکړي. آیا تاسو په پوره اندازه باندې دغه امکانات لري په ټول افغانستان کې چې وکولای سئ د دغه راز ناروغانو سره یعنی تشخیص یې کړئ؟ یعنی کوم پیسې چې وزارت صحت عامه په لاس کې لري، د هغه پیسو پر اساس موږ لرو، او که داسې وکړي چې د یو پرمختللی مملکت په اندازه تاسو موږ برابر کړئ، بیا ویلی شو چې موږ هغه شیان نه لرو. په افغانستان کې په کلینیکونو کې په هر سړی باندې $40 په کال کې د دونران موږ ته کومک کوي چې ټول خدمات دوی ته عرضه کړو. نو په دې کې په 2008 کال کې 0.1%، یعنی 0.1% د رواني ناروغیو لپاره اختصاص ورکړل شوی و چې ډیر کم پیسې دی. خو بیا هم د دغمغه کم پیسې په اندازه موږ ویلی شو چې موږ لا ډیر کار کړی دی، او په 2000 کال کې په افغانستان کې یوه رواني ډاکټر نه و، او یو کانسلر او مشاور یا رواني ټولنیز مشاور نه و. خوشبختانه اوس ویلی شو چې موږ 101 ډاکټر لرو او 200 مشاورین لرو. مننه دې خبره تر استنیږي ډاکټر صاحب، ډیره مننه. دا خبرونه په دې برخه کې به د ځینو لیدونکو نظرونه واورو چې د افغانستان راستول سوي دي. محیط، فقر او حوادث له دې وجه سوي ده چې په افغانستان کې خلک زیات په رواني مرزونو کې اخته سوي دي، او دغه حوادث ورس په ورځ زیاتیږي، او دا له دې وجه کیږي چې دا د رواني مریضان ډیر زیات سي. دلته خو بعض وخت خلک موږ زیاتره جای وینو له ناروغ سره دا رواني تکلیف چې لري دې سره بعض خلک ډیر ورسره زشت رویه کوي. نو باید دومره زشت رویه ونه کړي، څومره زشت رویه کوي هغوی ډپریشن پیدا کوي، هغوی ته هغوی نورم په دې تکلیف نورم د هغوی ډیریږي. ډیره مننه دا خبرې مو واورېدې ډاکټر صاحب. که ستاسو نه پوښتنه وکړم، یو څوک چې همدغه خپرونه اوس ګوري، دغه خپرونه د ځوانانو لپاره ده، علایم د روحي ناروغۍ څه دي، او یو څوک څه ډول باید په دې باندې پوه شي چې زه ناروغه یم؟ اول خو باید موږ دا عمومي د ټولې رواني ناروغۍ چې دي په دوه برخو باندې تقسیم کړو. یو هغه دي چې دا فکري تشوشات دي، یو د دقیقت او د زجت ناروغي ده،
چې دا یو پانګ دي چې یو ته سایکوټیک وای او بل ته نیوروټیک وای. بله. هغه کسان چې سایکوټیک لري یا د فکری تشوشاتو باندې اخته دي، هغه چې هغه هیڅ کلین د کومک تقاضا نه کوي، هغه فکر کوي چې دا زمونږ فکر چې دا بالکل سم دی، سم دی او موږ روغ یو او د خلک د نور خلک خبرې کوي دوه روغ دي. دوام برخه چې د نیوروټیک برخه ده یا هغه خلک چې د پرشان او د قیات او تشوشات د شخصیت لري، دوه د کومک لپاره مراجعه کوي او دوه راضي او د دې تظاهرات چې دي زیاتره د قیات د کسالت د خستګي د بیخوبي د د توجه خرابواله د حتی ځینې کسانې احساس د دغه کې ګلت او ګناه کوي او ځینې خلک ځان وژني. په دابل خوا کې هغه څوک چې تشوشات د سایکاتیک لري یا د تشوشات فکری لري، هغه چې دی هغه ځان بچي ځان ژغوري همیشه فکر کوي چې تر تفکر نادرستي کله کله دوه ډیر زیات دای اریټیبلی او زه په قاریږي ډیر زیات ورته د عکس العمل ډیر شدید عکس العمل خي یعنی د سشکاري چې دغه دوه مهمه برخه چې درملنه سخته ده او تشخيص مشکل دی، هغه کسان چې په ډیپریشن باندې اخته کیږي غوي مراجعه کوي، خو دغه لمړی برخه ده چې ځان ناروغ نه بولي. دا لمړی برخه ده چې ځان ناروغ نه بولي او دا مختلف سټیجونه لري. د سند چې کوي ټول داسې ناروغ دي چې فرضاً ځان وهي او خلک وهي او دغه دي په ډیر خفيفه اندازه باندې ناروغ شي، اگر په فاميلي کې ډیر زیات مشکلات پیدا کړي، فرضاً شک پیدا کړي په خپل مېرمن باندې، په خپل خور باندې، په خپل مور باندې، تاسو دغه ډول ناروغان سره څنګه کار کوي؟ دغه چې ځان ناروغ نه بولي، یعنی واځي باید مجبور سي دي چې دوا واخلي او کنه دا په نور لار باندې هم دوی متقاعد کولای شي تاسو. مهمه خبر دا ده چې هغه کسان چې تشوشات فکری لري، یعنی سایکاتیک ناروغیان لري، دوه دوا ته ضرورت لري او خوشبختانه چې اوس په کافي اندازه باندې دواګانې بازار ته راوتلې دي او دوه دوا واخلي دوه سميږي. اما نور شان فرضاً سایکوتراپی او د خبرو کولو تراپی چې دا او کانسلینګ دا ډیر زیات کومه کوي. مننه د میرمن د ریس نه غواړم پښتنه وکم، په افغانستان کې د میرمن لپاره او یا د نجونو لپاره چې واده نه کړي، کله چې په دغه سی ناروغي باندې اخته کیږي او یا دغه په اصطلاح په تندی باندې لیکل کیږي، دا خو لا ډیره نوره سخته ده، ځکه چې د دوی لپاره هم ډیره مشکله ده چې وایي او هم یو ځای ته ورسي. که په دې اړه باندې یو څه رڼا واچوي په د شوز په ستونزو باندې. د خصو ستونزه د دوی د زیږیدلو پر مهال د کله چې واجرکی کورنۍ کې پیدا کیږي یا زیږول کیږي، د دوی ورځ نه د مور په سر فشار دی، یعنی ولې زوی نه دی زیږولای، او همدغه شکل دوی لویږي ستریږي. د تعلیم او تربیه په اړه د فشارونه دي چې معمولا یا ذهنیت نشته او یا امکانات نشته د دوی د روزنې او د تعلیم لپاره، او دغه نو وروسته چې کله کله د لویږي ستریږي د دوی مسولیتونه یا د دوی هغه تعریف شوی وظایف په ټولنه کې د ټولنې د ارزښتو پر اساس دغه خپل یو بل فشار په دور نجونو باندې دی، او موږ تاسو ګورو چې روزانه د ځان وژنې کچه څومره پورته کیږي. بله. البته دلایل ټول په موږ وړو رواني ستونزو باندې ده چې تاکید پې نه دی شوی، یعنې د هغو د مخنیوي دپاره کومه لاره چې پیدا شوې نه ده. ډاکټر صاحب سرورې، تاسو مخکې ویلی چې په افغانستان کې د رواني ستونزو لپاره کومه بودیجه چې ورکړل شوې ده هغه ډیره لږ ده، فکر نه کوي چې چارواکي باید په دې برخه کې یا د خپلو سرچینو نه او یا هم د بهرنیو مرستو نه ډیر وغواړي؟ ځکه چې دغه یو هیواد لکه افغانستان چې په جګړو کې ځپل شوی دی، یو مخامخ اثر هم په خلکو باندې رواني ناروغي دي. ما ته ډیر تعجب وړ و چې تاسو ویل چې د دغه راز ناروغي لپاره ډیر لږ پیسې ورکړل شوی دي، فکر نه کوي چې په دې اړه باندې باید تاسو ډیر نور غوښتنې وکړي؟ امغه ما ویل چې $4 په کال کې په هر نفر باندې دي، یعنی که 25 میلیونه نفوس موږ په نظر کې ونیسو، د دوی پیسې $100 میلیونه په کال کې دوی ورکوي، او دوی هو یوازې د صحت رواني ته نه ورکوي، د اته یا وا کمپوننت د اجزا چې دي صحی لملنای بنسټیز خدمات دی دغه لپاره ورکوي چې په هغه کې واکسین، په هغه کې د نورو موضوعات لکه د مور او ماشوم د هر شای په کې شامل دی. ډیر اله په درملنې باندې په دوه برخې خبرې وکړو، د وی لنډې وقفه ورسته را سره وسی.
راغلاست. خبرونه په لمړی برخه کې پر دې وجه غېدو چې رواني ناروغي اصلا څه ده، لاملونه څه دي، او له عصبي ناروغي سره توپیر په څه شي کې دي. د خبرونه په دویمه برخه کې پر دې خبرې کوو چې د دې درملنه څنګه کېدای شي. نو ور بسم مخامخه ډاکټر صاحب سروري ته. ډاکټر صاحب سروري، په افغانستان کې که یو څوک په دې باندې پوسی چې دی په روحي او رواني ناروغي باندې اخته دی او یا کورنۍ دا تشخیص ورکړي، لومړی مرکز چې دوی باید ورته ورسي هغه کم ځای دی؟ شخصي ډاکټر ته ورسي، کشفخانه ته ورسي، ستاسو امکانات څه دي؟ تشکر ډیره مننه. زموږ امکانات تر لاسو کالو مخکې ډیر وسخه دی. اوس په ډاګه ویلی شو چې هر چیرته کلینیک دی، هر چیرته چې په هر ولسوالۍ او علاقداري کې چې کوم کلینیک یې، که سیار یې، که پابرجایي، که یو څوک د عمومي ناروغۍ لپاره هلته ورځي، هلته د رواني خدماتو هم ورته مهیا دی او هغه کوم لاسرسي درلودلی شي. موږ ویلی شو چې موږ دوه قسمه کلینیکونه لرو، یو دا غټه کلینیکونه دي، یو کوچنی کلینیکونه دي. په دواړو کې ډاکتران دا ترننګ لیدلی دی او په دواړو کلینیکونو کې رواني ادویه موجوده ده. او په غټه کلینیکونو کې لا هم یو کونسلر موږ زیات کړی چې هغه مخکې نه وو، او هغه خلکو ته رواني ټولنیز مشورې برابروي د ډاکټر پر څنګ. البته ډاکټر پوټونه وایي چې دغه خدمات چې تاسو وایست دا په لویو ښارونو کې دي، په لیرو پرتو سیمو کې حتی د متخصص عادي ډاکټر نسته، متخصص خو لا پرېږده. په هر کوچنی کلینیکونو کې موږ قابله او نرسانو ته په زرها او ترننګ ورکړی چې کوم زنانه کسان چې راځي هغوی دپاره خدمات ارزه کړي. او په اوس موږ 101 سایکاتریست لرو چې رواني متخصص دی، او هغه په هر ولایت کې یو دوه دانه یا په شخصي یا په دولتي موجود دی. او په کابل کې بیا بغټه شفاخانه لرو چې هغه د خدماتو تر څنګ د تربیه متخصصینو کار هم کوي، او هر کال شپږ 15 اته کسان د پروګرام نه فارغيږي. او یو قسم هغه سیار کلینیکونه هم لرو چې په موټرو باندې د خدمات ارزه کوي، هلته هم قابله تاسو وایئ چې کفایت کوي د 1.5 میلیون خلکو لپاره، د 1.5 میلیون خلکو لپاره. او یا دغه احصایه چې هغه وایي چې په لهر او لسو کې شپږ تنه سید په ناروغۍ باندې، تاسو مخکې دا خبره رد کړه او ویل چې په ستونزو باخته یې، کفایت کوي د دغه یو هیواد لپاره چې تر 50% ډیر خلک یې د ستونزو سره مخامخ دي؟ چې کوم ریسورس چې موجود دی هغه ابتدایي خدمات موږ پریوریټایز کړی، چې کوم اولویت دی هغه خدمات خلکو ته رسیږي، او کوم خدمات چې اولویت نه دی هغه بیا کولی شي دی په لوړه کچه باندې هلته مراجعه وکړي، لکه شفاخانو او یا په خاص مراکزو کې. زما پوښتنه دا وه چې د افغانستان سره نه مقایسه کوم، خو که د دې ځای په اړه باندې راته ووایاست چې دلته د درملنې مخصوصا په هغه برخه کې د رواني ناروغۍ د هغه کسانو په اړه چې نیمه نیچه ناروغه یم، دلته څه بدلون راغلی دی په اروپا کې همدا اوس چې تاسو کار کوئ؟ دلته قوانین موجود دي، او یو مهم برخه د قانون چې دا هغه د رواني امراضو قانون دی، یا منټل هیلث اکټ ورته وایي، چې هغه کسان چې فرزندان نه مني چې زه ناروغه یم او دوه ډېر شدیده ناروغي ولري، دو د ډاکټرانو او د سوشل ورکر په واسطه باندې دو ارزیابي کیږي، معاینه کیږي، او دو په تصمیم نیسي چې دو شفخانې ته تداوی لپاره انتقال کاندي. دا چې د دو خوخه وسیږي او کنه وسیږي، دا د اقو د رضان بغیر شفخانې ته انتقالیږي او ته لازم تداوی ورکول کیږي. البته دا هم د یادونې وړ ده چې حتی په برتانیې کې د پیسو د نشت له امله ډېر هغه کسان چې باید دغسې یو مرستې درلودلی، یعنی یو خبر دا و چې د هغوی سره لا دا کومکونه نشته، یا دا کومکونه کم سوي دي او خلک څو ته راوتي دي؟ دا زه منم چې په افغانستان کې به د صحت رواني دپاره سرویس ډیر کم اوسیږي او امکانات ورته ډیر کم اوسیږي. اما که تاسو وګورئ په انګلستان کې هم صحت رواني ته هغسې توجه چې لازمه ده چې باید ورته وشي، هغسې توجه ورته نه کیږي. دلته هم خلک شکایت لري چې صحت رواني ته توجه کم ډیره مننه. اغلې دریز، یو پوښتنه ستاسو کومه، یوه خبره په مشخصه توګه کله چې د پروګرام ته موږ تیاری نیوي، نو یوه خبره د شوتو دا و چې د هغوی لپاره کله چې دغه رقم یو خبره راوځي چې دغه میرمنه لیونۍ ده، حتی د یغې د خاوند رفتار سره بدلیږي، حتی کېدای سي خاوند یې دوهم واده وکړي، په ټولنه کې دغسې پوهاوی څنګه باید رامنځته سي چې رواني ناروغۍ هم دغسې یو ناروغۍ ده لکه سرطان، یا رواني ناروغۍ هم دغسې یو ناروغۍ ده لکه د شکرې ناروغۍ؟ دغه پوهاوی څه ډول ټولنه ورکولی سي خلکو ته؟ رواني فشارونه په اړوند ځینې کمپاینونه جوړ شي، او خلک په دو پوه شي چې رواني ستونزه څه ده یا رواني فشار څه دی. ډېر وخت
وګړي تر فشار لاندې دي ولې خپل تشخیصولای نشي دا یو رواني فشار دی او څه ډول د دوی په مقابله کې هغه کوم اقدامات چې یو کس مرحصه په فرد کړی شي هغو په مقابل کې اقدام وکړي او هغه تداوي کې چې په ټیټه یا ابتدایي مرحله کې دی په هغو پوهېږي. نو بنان که دغه کمپاینونه واسي شي او رواني ستونزې اول تشریح یا تعریف شي وروسته یې غونه خلک په پوه شي چې کوم مسایل د رواني ستونزو د پاره دلیل ګرځېدای شي او د هغو په مقابل کې د فرد د خود کس چې په هغو گرفتار دی وظیفه څه ده او د چاپریال یاد اطرافیانو وظیفه یا دنده یې څه ده. ډېره مننه. د بی بی سي پر فیسبوک باندې هم موږ غوښتنه کړې وه له لیدونکو نه چې خپل نظرونه راواسته یو څو نظرونه یې تاسو ته د مثال په توګه رااخلم. ایمال محمد لیکي چې لومړی لامل یې روانه 40 کلنه جګړه ده، دویم لوی دلیل په ډیره اسانۍ مخدره توکو ته لاسرسی دی، او د دې ډول ناروغانو د ډیرېدو بل مهم لامل بیا دا دی چې د درملنې لپاره کافي ځایونه نشته. حبیب کاکړ لیکي چې که کورنۍ خپل ماشومان ته سم خواړه ورکړي، له منفي فکرونو یې لرې وساتي او زده کړې پرې وکړي، شاید له رواني ناروغۍ یو څه خوندي سي. او سید اشرف لیکي چې یو څوک نه په کور کې امن وي، نه په بازار کې، او نه هم په مسجد کې ژوند خوندي وي، هر ورځ هر طرف مړی وویني، نو څنګه به په رواني ناروغۍ باندې اخته نسي؟ پر همدې خلکو دی آفرین وي. ډاکټر صاحب سروري ته تاسو نظرونه واوریدل چې بیلابیل نظرونه د خلکو، بیا هم همدغه خبر تر اعظم د مرکزونو په اړه باندې او مخکې اغلی دریز څخه موږ د شذو په اړه باندې پوښتنه وکړله، نو شاغلی سروري که تاسو په دې اړه باندې یو څه معلومات راکړئ چې په ځانګړي توګه تاسو د میرمنو لپاره کوم ځانګړي مرکزونه جوړ کړي دي، ځکه چې یو ستونزه دا ده چې کیدای شي د کورنۍ نارینه هغوی د درملنې لپاره هیڅ بونه زی. هماغه چې تاسو وویل چې په کور کې که یو چاته رواني ناروغۍ پیش شي هغه ته په کور کې ملوانی ویل کیږي، او کدا چې شفاخانه د په نامه جوړ شي هغه د دیوانه خاني په نوم یادېږي او دا بدنامه کیږي. موږ له 2015 کال نه پیسې موږ د انټیګریټډ اپروچ موږ ورته وایو، یعنی هغه مدغم راهبرد چې هغه داسې دی چې عمومي خدماتو کې رواني خدمات هم خلکو ته ارزښت شي. د مثال په توګه موږ ستراتیژي دغه ده چې موږ په افغانستان چې کوم ټول قابلګان دي او ټول خزینه غوې د پاره د ولادي نسایي پرابلم د پاره په کلینیکونو کې هم اجازه لري هم راضي، هغه تم د ابتدایي مشورې زده کړي، هغه تم کورسونه ورکړي چې هغه د مور او د ماشوم د خدماتو ترڅنګ هغه ته مشورې ورکړي. او په غټو کلینیکونو کې چې کوم موبایل د دغه وړوکي کلینیکونو تعداد تر 850 زیات دی چې په هغه کې قابلګان موجود دی چې زنانه ته مشوره ورکوي. او په غټو کلینیکونو کې چې موبایل څلور سوه پنځه کلینیکونه لرو چې په هغه کې مشاورین دی، او هغه مشاورین ډاکټر صاحب کېدای شي چې دا د ولادت نه وروسته کم خپګان یا ډپریشن چې په ښځو راځي په دې کې قابله وکولای شي چې مشوره ورکړي. اما زما پوښتنه د هغو ناروغیو د هغو ناروغانو په اړه باندې ده چې هغوی د بیا د جګړې له امله او یا د ډېرو نورو بیل عوامل له امله داسې یو حالت سره مخامخ دي، هغوی ته کوم متخصصین ښځو ته رسېدای شي؟ هغوی مسؤلیت لري چې هر ښځه چې راغی او په هر منظور چې راغی هغه ته کوم د مشورې ضرورت وو هغه ته مشوره ورکړي. دوی دونه دغه لري نو دونه خپل قابلیت کار نه دی، یعنی دوی په خپل دونه طبي په هواي لري چې وکولای شي تشخیص کی یا مشوره ورکړي. دوی یوازې استرس سره کار کوي چې هغه کوم پرابلم دی، هغه ته کار کوي چې هغه داسې وو چې د دې وس ورته نه رسیده او یا مریض وو، نو هغه د پاره په هغه کلینیک کې ډاکټر هم مننه راځم د شوې دی او هغه ډاکټر ورته دوا ورکوي. مننه تاسو راځم په تاسو په افغانستان کې اوسېدل استې ژوند مو کړی دی، درس مو ویل دی، کار مو کړی دی، او اوس په غرب کې کار کوي د متخصص په توګه، هغه شی چې تاسو فکر کوي چې تجربه چې انتقال ولای سي افغانستان ته، هغه شی چې فکر کوي چې امکانات یې ستا، هغه به څه چې تاسو مشوره ورکوي افغانستان ته؟ اول خدا دې چې ډاکټر سروري ویل چې موږ یو څلور لس کسان متخصصین لرو،
دا ډېر افتخار ځای دی چې موږ یو څو لس کسه لرو، اما دیرش میلیون خلکو لپاره ډېر لږ دی. دا کفایت نه کوي. دو باید په دې باندې موږ ټول باید په دې باندې کار وکړو چې موږ زیات متخصصین ولرو. بل دا ده چې رواني مرکزونه باید په افغانستان کې جوړ شي. او د ټول نه مهمه خبر دا ده چې موږ باید په دې باندې کار وکړو چې خلک په دې باندې پوه شي چې رواني امراض موجود دي او کله چې یو څوک رواني مرض باندې اخته کیږي هغه ضرورت دی تلري چې یو چاته ورشي دا غنه کومک وغواړي او تداوي شي. په افغانستان کې په عمومي شکل باندې خلک چې کله چې رواني مرضې باندې اخته شي او دا رواني مشکلات پرې ده دا سميږي پسې، یا خلکو ته وایي چې تاسو په خپل باندې جکشه ولې خپه ناست یې، ځان نارینه غوندې جکشه په خپل باندې ودرېږه. په داسې حال کې چې هغه دغه توانایي د لاسه ورکړي وسیږي او هغه سپورت او کومک ته ضرورت لري. نو د دې په څنګ چې موږ فرضاً ټریننګ کوو او متخصصین دغه کوو، تربیه کوو او مرکزونه جوړوو، نو د دې د خلکو د پوهاوی چې دی ډېر عمده رول لري. تاسو به دغه سی یو ناروغ ته نن خبره څه چې هغه کله ناکله په دې پوهېږي چې زه ناروغ یم خو ردوي غواړي چې ونه مني، دا مطلق یو قابل تداوی شی دی. دا د سند چې کنه یو څوک چې رواني تکلیف پیدا کړي هغه نور نه جوړیږي، یا څنګه چې هایپرټنشن او ډایابېټس جوړیږي همدغه سي رواني ناروغي جوړیږي. او دوه خبر دا چې لکه څنګه چې صبرې سره ویل د کورنۍ برخورد ډیر اساسي دی. او کله چې کورنۍ په دې باندې پوه شي چې دغه شخص کې یو تغییر د بیهیویر یا یو تغییر د برخورد راغلی، جرد عمل وکړي، دوی د دې په ځای چې ورته انتظار وباسي او چې هغه وجه نور خراب شي، دا به زر عمل وکړي او ویسي د متخصصین نظر وغواړي او دغه نو کومک وکړي. او خپل دغه تنته مخابره څه ده چې کله دوی ردوي چې ناروغ یم او کله ناکله په پوهېږي چې یم؟ دا خو ډیره یو مشکل حالت دی. کله چې دوی ردوي دوی په دې باندې نه پوهېږي چې دوی دغه دی ناروغ دي، ځکه چې دوی فکر کوي چې دا کم فکر چې زه کومه یا کم منطقي استدلال چې زه لرم دا درست دی، زما مقابل طرف نادرست دی، دا زما فکر صحیح دی. په داس حال کې چې هغه د نورم سره برابر نه وي، هغه د اجتماعي او د هغه کم تعلیم او تربیه درجه چې د هغه سره برابر نه وي، نو د هغه خاطر دا خلک باید کم وخت کې چې ځان باندې پوهېږي چې زه ښه نه یم په دغه وخت کې باید مراجعه وکړي. ډیره ډیره مننه، ډیره مننه. به وی سي د فکر لارې بحثه هم دومره وخت ورکړل سوی. تاسو کولای شئ چې په فیسبوک کې خپل نظرونه راته پریږدئ. خو اوس ستاسو ټول نه اجازه غواړم. تر بیا.